Allah Allah yallah. Tövbe. Tövbe. Şahid şahid vatan da yetim yetim illat. Khuda ya tabi mehraban shitay usati izat. Da shahid shahid vatan da yetim yetim. Başartalım ve kurtuluk ve çiçen gün yok tuvalete kalkar olan için zıtatı su su hava okum. Kolme uğran şu mal ne tabaşı kasar mı yokuna da zıttan kalbimizle kuzu açalım. Vanan kudaya stadi bandagan da beyvasa ağlanan. Bila tayi bulsuk naşta çifri vıkri şafakat. Khudaya ta koi meherban shi ta ye usati izat da shahid shahid watan jinarte mung ban Allah khaz chi she gu bu chi su su khaz gu chi mung she la udun ta chi she mung ista bashar ta la gu ko ti gu chi she gu yi hun tu ba ta gu khaz khaz la ni zu ta ta su su khaz gu Kolme uğran şu mal ne tabaşı, kasar mı yokuna da zultan kalbimizle kuzu açalım. Yığır ziba ve dunu, Rabataydı her duhman, to nasip kıra zelalat, Kıdaya tıbı mi haraba. Kutu tuğru harabi. Bu kadar da kulanın kuzası alazdı. Bu oran işte kuzası mı kalip adalısın. Ne tezkire işte o, ne yavala işte. Çapırın işte ki pukuk. Ve kaka kurtula var şu. Vicara derdigi, zavrigi, kadigi. Ve de kur hissi ratanı di prihi. Kutiye mi de siya var şu. Der de kur de jvan de zindagi da her siya var şu vidi. Nami nastali bigama da pal khudashna patama. Şi aşna ira şi kurta mi pui nu kilat pat Khudaya te kui mehraban şi te yi usati izat Da khabar e jinu Nung bandi Allah khayadra Nunga ka kuru jaylu dilde munga şey kawul Afganistan ki munga jaylu Afganistan yu jaylu lor Av dilde av dilde av tabashu Bu çeyn işte bigata uklu Allah ta yila zanu Nusuku. Özbu kavaga malnam ga kalkı şu nala ga kal kalan. Koti ga kalan. Çeşe ya çare u ga kanu ga kalkım şu. Bu azal ki gibi guna ham kokur ham po bedya. Bas ya nun war band ki gdi khu khamosh vi haqiqat. Khudaya ta. Ya, ne de pazar ki dard de. Aur ihtiyam د دې بیچارهګانو ډېر د غربت شپې ورځې سبا کولې ډېر د غریبۍ کوډې وې د دې ان شاء الله ماما الله مهربانه دی خو شو خدایا ته په مهربان شي ته یو ساتي عزت خدایا ته په مهربان شي ته یو ساتي عزت افغانان کړه سره ورونا چې مو سر شي ارمانونه افغانان کړه سره ورونا چې مو سر شي ارمانونه په نصیب مو کړه وروري په نصیب مو کړه وحدت خدایا ته پر مهربان شي ته یې وساتي عزت Da shahid shahid watan da yatim yatim millat Khudaya ta koi mehraban Aw jeza ki dre koti dre da kalar gyo garden um ti wak aw nur jeza sendar afa ar ti wuri be fa anda anda yo sendar afa yo sendar tuba inna gawr da da boksor ora da saman ne ukhi da bakasan sabde ka tushko دینه وړي هرڅه قسم په خدای دغه استشمره وکړه انده دې قسم نه پښنو دغه ځین راسي په غلکان یل کړه هغه را تو په راسي تړلې او دا راسي باندې سار الکان لا وکړي دې ځکه دغه لرګي را وکړي د کوټو لرګي دا باکسونه راسي باندې ولا راسي پورې متاون او دا الکان ودا دغه دې سیم باندې راو
زما د مسلمان رول کور داسې شلو دا رقم یې کړی دی چې هیڅ معلومیږي دلته کور نشته داسې یې هوار کړی دی د الله عذاب دی دا څه کار دې کوو والله چې همدغه الله جړې وکړم غوام بېقاني دغه ځمکه سره ودغه زندګي ځمکه خو خپله نه ده نه نه والله که دغه مزه یم دېقان دېقان هر څه یې وړ هر څه خو دا ګوري ته ده والله که یو شی را دا سامان ته پېږي دا د خلکو دغه نور کورونه را وکړي ده کوټې سرمانې کې سلاپې را وړي دا د دوی کور شو دا کور والله دا وخت دې کور کې به د شپې شپه راځي ژمی راغی دی به په ژمي کې چېرته پاتې کېږي بیا هم زه په نړیوالو غږ کوم چې راځئ دې ته یوه یوه نمره کم ځکې ورته ورکئ چې دی بیا هم په خطر کې دي راځئ د ده د زړه ملهم شو په نړیوالو موسساتو باندې غږ کوم چې دی دپاره یو ښایسته منظم کوټې را جوړې شي او په دولت غږ کوم چې دی دپاره ځمکه ورکړ شي یوه نمره ځمکه شہید شہید وطن دا یتیم یتیم ملت خدا یا تو کوئی مہربان شی تئی ساتھی عزت خوشحالی او په غمونو بمی غرزی پا ودنو خوشحالی او په غمونو بمی غرزی پا ودنو ربا تئی هر دخمن پا نصیب کرا زلالت خدا یا تو کوئی مہربان شی دا شہید شہید وطن دا یتیم یتیم ملت خدا یا تو کوئی مہربان شی تئی ساتھی عزت خدا یا تو کوئی مہربان شی تئی ساتھی عزت اخ زما ننگراری بیا بدرنگ کو زما کامی ولسوالی زما بیوزله ناچار افغانان دغه دی د کور غله ده غله هر څه یې ورنه روان کړي کوټې ټولې وړنګېدلې هر څه نه خلاص شول دا هم یوه کوټه وه په کوټه یتیم یتیم ملت خدایا ته کوئی مهربان شي ته دا ګوره کوډ وړي دا وګوره یو بورین نه دی ستاسو کوټی چپا کړل دا ځوانه پینځه شپږ دا چپا کړل یو هغه چپا کړل درې دلته یو دا چپا کړل یو دا چپا کړل یو دا چپا کړل یو دا چپا کړل دې ته کور نور درنه لوازم دغه کور کوټې ټولې اواری کړې دي اواری کړې دي صرف دې کې دغه یو کوټه وپاتې هغه بوستي هغه مې هغه کور غوځولې په ټول کور کې صرف دغه سامان تاسو پاتې دغه سامان پاتې دا شہید شہید وطن دا یتیم یتیم ملت خدا یا تو کوئی مہربان شی تئی او ساتھی عزت خدا د کور شې مال غواګان شې وی غواګان پینځه شپږ غانی وری پینځه شپږ غواګان نو خلاص وری اخ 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 زما افغانان او ناچار بی وزله ځان د پاره یو کوډل را جوړه کړی ده او خپل یا بزګیری کولای یا د قانتوب کولو قانی کوال قانی کې اوسې روان ده د فصل لم خلاص فصل نه خلاص جوار دی دی وی جوار دی تر دې دی پورې وب پکې روان دي یا الله پاک ته په خپل بندگانو رحم وکي اخ ډیر در دي دون کې راځي چې خپل افغانان ګورم په دا حال ډیر کړيګه به وځه دا کامی ول سوالی دا ننګرهار ولایت ډیر خسته بې چې داسې واقع ګورم ډېر بدرنګ شي دلته د کونړ او د کابل سیند سره یو ځای شوی په دې ساحه کې او دا شاخوا کورونه ټول ویوړل کم از کم زیاتو کم درې سوه درې نیم سوه کورونه ټول یې اوار کړي دي
چې سي په کور کې لارو دلل هغه ټول وی وړل حتی رده چې کورنۍ په دې کې شته چې زنانه او ماشومان وړي خپل د ځان نه خبر نه دي چې زما فامیل تاسو به دا سین ښکاري چې ته هغه د غره سره راونیسه د بیخ نه ان تر دې سره پورې دا سین روان دی په دې سره هغه سره پورې دا خو نه دی هغه سره پورې شهید شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پر مهربان شي ته یې ساتي عزت دا شهید شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پر مهربان شي ته یې ساتي عزت خدایا ستا دی بندگان دا بے وسا افغانان خدایا ستا دی بندگان دا بے وسا کور دی ٹول وڑنگی دو ٹول وڑنگی دا غنم کو اخ زچ خپل افغانان گورم بیچارگان دیری پا سخت دا بزگری کردی وا او خپل غلائی اوڑی برابر کردی وا اغم سیلاب یوړه د دې د سامان نه چې اغم سیلاب سامان یې جوړ دی یو شمت نه دی ستل که چې ته پاتې هغه دا غنه مو جوړ نه شته ولې ګوره تاسو خپل نه دی ګوري دی کو یو شمت نه دی او څه کار کوي خپل خپل مالداری کو بزګرینو دیقان زما دیقان بیچاره ژوند او زندگی په دا رقم شو هغه کمه چې کوډله وه هغه هم سیلاب یوړله داسې وړي ده چې په کور کې هېڅ نه دي پرېښي ورته دا شهید شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پر مهربان شي ته یې وساتي عزت خدایا ته پر مهربان شي ته یې وساتي عزت دا ګورې د کوټې چې اوبه تر سره پورې جګې شوې دلته ګوره اوبه راکوټې کې تېنه خپله چې آشنایی راشي کور ته وي په وینو موږ مسلمانان کورونه ستا د امتحان نه یو دې نور ته خپل امتحان کې کامیاب دا ورور په فریاد وایي چې موږ د کور نه صرف نور د کور هر څه وي وړه هر څه وي چې وایي چې د کور دا هم شي په کور کې سیم روان دی سیم او دا د سیم دی چې بیخي درېږي نه د کور ټول سرمایه دې همدا وه همدا ښه اوبه دي نوره سرمایه نشته نشته یو ښه هر څه نه خلاص هر څه نه خلاص وجل کېږي بې ګنا هم په کور هم په بیدیا بس یو نوم ورباندې کېږدي خو خاموش وي حقیقت خدایا ته پر مهربان شي ته یې وساتي عزت دا شهید شهید وطن دا یتیم یتیم ملت دایا ته پوی مهربان شي ته یو څو کوټې دلته چپک دته می دوه خدا کوټې او نه قدم دوه کوټې نه دیوان نه نه چوپان او هغه می غلا یې کی وو می معلومه می علم ما براته او نه قدم نه ماس دا غو هم دغه په زار چې کوم کالی دې دغه ور سره پات نور د کور مالونه غلې وړه کسه د خوراکو ټوډي وړي اتا ساروی هم دغه نه خلاص دا یو ساروی به سونه په سختۍ اخستلې او سونه په سختۍ به راغټ کړیو هغه هم د الله عذاب راځي سیلاب هم دی نه وي مالونه نه واګانې خو ډېر دا مالونه رانه وي هغه قدم تړلی دی ستړی دی موږ نو بیا هم کار کوو دي کې خپل یو نه لامبو ولا شن دا واغان زه پښتو حکومت غکوم چې دې خلکو د پاره
یو یو نمبر زمکه ورته ورکای چې دی بیا هم په خطر کې دی دا تر وران دی کله پورې سیلابونه راغلي دا د شپونه دی خپل د کاکا دا و دا د پاره یو یو نمبر منزور کای په نړیوالو مؤسساتو باندې راکاو چې دی د پاره کوټې را جوړ شي د دې د ژوند کولو د پاره یو ترتیبات را ونیول شي زما سپینګیره بابا وی وی دا کوټه راته کور یو دروازه په دا حال شلو الله الله یا الله پاکستان کتاب می غرزی پا ودنو خوشالی ام زمونو می غرزی پا ودنو رب اتید هر دخمن په نصیب کړه زلالات خدایا ته پر مهربان شي تئی او ساتي عزت الله الله یا الله توبه توبه خدایا ته پر مهربان شي تئی او ساتي عزت خدایا ته پر مهربان شي تئی او ساتي عزت ناوی ناستوی بی غما دخپل خوگ اشنا پتما ناوی ناستوی بی غما دخپل خوگ اشنا پتما چه اشنای راشی کورتوی پوی نو کلت پت خدایا ته پوی میرا بانشی تایی و سانسی عزت دا شهید شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پر مهربان شي ته یو ساتي قران حافظ الحمدلله دا الله فتح منی دا هو قران شریفونه کتاب تلاوت ته کوم تا دا الله کلام کوم من الله پاک دون ناراض شه لمنه چ خپل کتاب صرفوم نه دته توبه کتاب خدایا ته پر مهربان شي تئی و ساتي عزت دا شهید شهید وطن دا یتیم یتیم ملت خدایا ته پر مهربان اندر ایو کوټه پاتې د الله کلام د پروت د کتابونو د ویل د برتو او د الله په قدرت باندې سره د پاتې شوی دا او نور ټول ساحه وبونه ولې د اوسم روان دي او د الله په کلام کې غرض ور دي شي د کوټه کې پاتې د قوم سره بونه ولا پاتې د دې دوه روغو د ونړ او نه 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 ولا نو بس الله دې فارې کړې چې د سینې سره دې کوټې ته هم وګړه غلي تاسو مخکاري او دا په اول شپه دا ټکو دا بونې دا وبدي دا ټولي او دا ټول دا ټولي وبدي کاري تاسو ته اوس هم پدې کې وبشتا یعنی د دې نور کوټ ټول وړاندې تر دا یو دیوال دا یو کوټه پاتې هم دا د حضرت په دې د مسوره راغله په دې قران برکت دی یعنی د کور د هر څه خلاص دی چې هغه د کور هغه داري چې سخت پیدا کړي او په سخت تنګ په خپل د دې قانتو به کول خپل بزګری به کول خپل فصل به کول هغه نه هم خلاص شو یعنی داخل دې ناچار دې بیوزل دی زمو افغانان په هر ولایت کې بیوزله وځپېدل
د بيوزن په کورونو سیلاب راغی. خو بیا هم الله شته، د تا نه غواړو ته به موږ سره کومک کې، تا راکړي وه تا واخېسته، دی هم له تا نه غواړو. شهید وطن دا یتیم یتیم ملت، خدایا ته پوی مهربان شي ته یې وساتي عزت. خدایا ستا دی بندگان دا بی وسا افغانان، خدایا ستا دی بندگان دا بی وسا افغانان. بیل تای بل سوک نشتا چی پری وکڑی شفقت، خدایا ته پوی مهربان شي ته یې وساتي عزت.